द पाकिस्तान द आला तालीम मशरा डॉक्टर शायस्ता सुहेलवाई तालीम द रातुन की नसल द पारा यो जांगड़े हैसियत लरी आओ हसी कवि चे द जवानानो द आला तालीम शरा द यवल सुना तरशल पीसद पूरे ज्यादा कड़ी द खबर द्वीप इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी मर्दान के तालिब इल्मानुता द खिताब प वक्त कड़े दा पुख्तनख्वा रेडियो मर्दान सरा द खबर उप महाल दिवेल पा पुखंतुन की चे द वक्त सुमरा माशुमान जदकड़ी कवि अगुई दास दकड़ो अमली कवलो द पारा अमली गामुन वाखली सिर्फ 11.6% जो हमारा यूथ बल जो راغل مل منوائی چھ زمنگ دا ہسی دی چھ پہر ضلع کے دسل تعلیمی سانگو معشمانو دا پارا دا عملی تعلیم یا انٹرنشپ انتظام اکڑو مرکزی حکومت هم حسی کوي چې د اعلی تعلیم پسانګه کې د تعلیم شرح د یول سنا ترشل پیته د پوره ورسوي دوی وایي چې زموږ زیاته توجه په جدید تعلیم دا چې زموږ نوی نسل دا ګرد نړۍ سره مقابله وکړي په دې موقع د خیبر پختونخوا د صوبایي اسمبلی غړی ظاهر شاه تورو هم موجود و د اعلی تعلیم مشرې په لاس د جنکو د هاسټل پرانسته هم وشوه او طالب علمانو ته خطاب هم وکړو په دې موقع د مردان انجینیرنګ پوهنتون وایس چانسلر ډاکټر شاهد خان وایي زموږ ځوانانو کې سوچ هم ډېر ښه دی قابل هم دي خو چې دې ته سم ډایرکشن میلاو شي وته انکریجمنٹ میلاو شي نو ان شاء الله هم دغه ځوانان دي دا ملک به یو داسې طرف ته بوزي چې دا به ټولنه بهترین اور ٹولنا نا آلا زیشی دنیا کے وینا کون کو ویل چی پٹولنا کی دیر پتی زی سرا بدلون روان دے او ٹولنیز روایات او تہذیب تہم نقصان رسی او باید چی دخبل روایاتو برقرار ساتلو سر سرا زمنگ نوی کل مخپڑوان دے لاڑشی بخت محمد یوسف زی پختونخوا ریڈیو مردان